السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی چینل دوستانو څنګه امید دی انشاءالله خو یې دا کم کارٹن چې تاسو تخکاری په دې کې کیک ته بسکټ دی او پوس کیک ته دا د ایران ناراضي او په پاکستان کې په بونیر کې دکاندار قیمت ورکې 30 روپۍ په دې کارٹن کې دنه 24 پیسي او دکاندار چې دی نو دا په 30 روپۍ ورکې دکاندار لا 720 روپۍ جوړای خو دا یعنی دوه خبره ده چې دومره خپل کیک ته چې دا په ایران کې په څه قیمت باندې میلاو شوی او داینه بعد بیا دلته بنیر تر رسیدلې ده دلته قیمت 30 روپۍ ده خو دا چې دی په ملکن ډیویژن کې په ټول ډیویژن کې کسٹم نشتا نو کسٹم چور راځي خو پرس کده د ملکن ډیویژن نه باري د دې قیمت په کم سی کم 100 روپۍ یا 150 روپۍ ډیر زبردست کیک ته کو تاسو یو پیرا د دې ټیسټ ووم سکو نو بیا به همخه تاسو موای چې دا رښتیا د 150 قابل دی دا څنګه کیک ته نو زه تاسو ته هما ویډیو مخ ته وګورئ کو تاسو خوښ شو نو پلیز لایک کړئ دا ویډیو همخه زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې داسې نوې سې ایټم راځي مونږ به تاسو سره همخه شریکو په دې کارتن کې دنه 24 پیسي دا یو پیس سایز چې دی دا د دې سایز دی او په دې باندې تاسو لیدیم شی لیکلی دی بشکلت مس بهانه پته نه لګی چې سی وی لیکلی په ایرانی ژبه کې پی لیکلی دی خو ډیر ښکلی کریم دی او د دې نوم دی لینډو کریم او شیرین اصل کمپنۍ جوړ کړی دی د دې نه علاوه زموږ سره په دې 30 روپو والا کیک کې درې سلور قسمه نورومي کو پرس کستا سو دا کیک لگی نو منگا ڈیلوریوم کو پسو کو آرڈر وکی نو وڑو ولومو کستا سو فخشوی نو پلیز خپل رائے ہمہا پا کامنٹ کے ولی کئی او یای دا قیمت تپوس کوئی چی پا ہولسیل سریٹ ور کوئی نو آغام تاسو دلان دی پا کامنٹ کے تپوس کوئی شای دین علاوہ زمان سرا دا ایران دیر قسم چاکلیٹ خومی او بسکیکونا بسکٹی رسرومی بلائی رسرا نو تاسو د قیمت تاسو په کامنټ کې کوئ شئ.